السلام علیکم ګرانو او عزتمنو کتونکو د پیغام ټلوویژن د لوري په پروګرام منشيات یا نشه او ورشانو استعمال او د هغه نقصاناتو کې سید عبدالحلیم حاضر خدمتم په دې هله باندې چې تاسو بشر روغ جوړ او خوشاله ست او الله دې نکي کڅوک یا نه جوړوي یا د ژوند پښتن زو کې راګرسوي راګوزارسوي الله دې اغته شفا ورکي او خدای دې د ژوند ستونزي او اورایک زمردنن د پروګرام موضوع دی د منشیات یا نشاور شانو استعمال د غوجهات او مخنیونه پر دې موضوع باندې د مجلس لپاره مرخ خپلې سټوډیو ته یو محترم مهلمر غوشتي دی د ټول د مخبزه د هغه تعارف لتا سره وکم زمردنن می الماضي محمد فاروق صاحب فاروق صاحب یو استاد دی او سکالر دی عزتمنه کتونکو نشه یو ډېر تاوانی او zarar man shee دی د دې استعمال یکرن چې انسان معاشي تور تباقي بلکه مذهبي تور سیاسي تور او هر د ژوند اړخ د ژوند لار چې وجوند تر راضی هغه بربادي پر موضوع باندې د مجلس سفاره رازو د خپل علما خوته مأم توروق صاحب د فول د مخه ته ته په پروګرام کې د غډون شر اغلاست ویم ستړیمس ډیر مېرباني عبد العلیم صاحب زستا او د پیغام ټلویزیون ډیر د زړه کومي شکريا کوم چې تاسو ماته موکرا کړل چې پر دونی اهم موضوع باندې موږ اپسکی تبادله اپ یبل سره تبادله خیال وکو او زموږ سره کوم اوريدونکو دی یا کتونکو دی اګه لدې والي سره باخبر وکړه ډېر مننه ا ممد فاروق صاحب د موضوع خاطر از د تاسو زې پښتنه دا کوم اوله پښتنه چې د منشيات یا نشه دا خلک ولې شروع کی د جسمانی ضرورت پی یو بل داسې ضرورت چې خلک د لشه په لانت کې گزار سي کڅوجه استفه فکر سره عبدالرحم صاحب ماشاءالله ډیر ښه سوال تاوکه ك... بنډی طور خبره دراسي چې انسان د الله پاک یو ډیر شاهکار مخلوق دی شاهکار استی او انسان چې پر کوم شی پر بنیاټه شاهکار دی هغه د انسان دماغ او عقل یقینا د انساني دماغ یا عقل د ترګور د پیچیده ماشين دی او بیا پدې ماشين کې یاد انسان څومره شخصیت ده پدې کې متضاد رجحاناتي یو ور جهان په انسان کې د سیاغه شور غواړي حلچل غواړي چې موږ ته په انګلیسي کې ورته وی ترل غواړي ده لکه لاغه سره سره په داغه انساني شخصیت کې د خواهش موجود د سکون غواړي اطمینان غواړي او یو داسي حالت غواړي چې په هغه کې ا ا داسي پریشاني نه وي تکلیف نه وي او بالکل هو خبردار دي سي کوم وخت یو ته پیداترماول کې انسان واچي چې هغه کې بوریت وي یک ثانيت وي او تبديلي نه وي او د دې د احساسه کې چې زه بالکل بور سولم او خوند نسته پزمنت کې هغه شور نسته هغه وخت د مصنوعي تور په خپل ځمن دي چې دا شی درا وړل د پاره دی یو داسي دا دا مواد استعمالي سیاغه د د پر دماغ کې مسروي تور حقیقت کې هغه وجود نه لري هغه شي لیکن د دې د مسويسی ګور مزمن دي چې تریلر علی خوند را لای ولولر علی جذب را لای لبل خو نو می دا تر انسانان سی وي سیاغه د ستونز سره مخامخې له پریشانیا نو سره مخامخې او د دوی په دماغ کې یو لکټي داسي ویلس لکه دماغ کې د ماکی شروعي دماغ ډیر زیات د حلچل شکاري بلکس. نو د دې د غوړې سیسما ز سکون خواته راسم د د د امن او د دا داسي حالت کې راسم چې دا لدخ شي ز خلاص ځان خلاص بیا د دا داسي شی خوري یا استعمالي په ماول ما کې پیدا کی سی اغه د تاغه اغه بیا مسنوي اغه ما کیکی نه ی بلکې د مسنوي تور د مسوي سی, سی دا شی ما او خړ یا ما استعمال ک نو زما د دماغ ته سکون اطمینان او دا کیفیت پیدا سو نو د انسان هغه فطری نفسياتي تالب دي سي هغه د دغشي ته مجبور کوي نو بیا د دغشي ته نه غوري سید دي ما پر دماغ باندې زما پر جسم باندې زما پر ژوند باندې زما پر د ژوند پر سرگرمیانو باندې څو منفي اثرات لوي دي د دغشي ته نه غوري او بس د خپل هغه شید حاصلولو د پاره د مواد استعمالوي بالکل لکه یو د پښتو مشوره شاعر ویلې دي وایه د انسان شای وایه د بچه د تغیر دی په اڅ حال کې نه صبریږي دل تارو کې د اڑندېږي تل رڼا کې د دا ورکیش یعنی د پیوه حال کې هم خوشاله نه وي دا د د دماغ د تغیر علامتې چې د پیوه حال کې د ویاړ دغه حال پرماباندی زیاته بوج دی زیاته ځکه دغه هم په بل په دا بل حال کې شاید زسکون تلاش وکم نو په دا حالت کې د بدلون د 파 راخر دی ولادت سي د نشي پلانت کې گرفتار سي یا پدي کې راغور سي نو پدي کې دا شي د یو داسي ته په ماحول کې داسي یو شي پیدا کې بالکل داسي ماحول جوړ کې اس باغ کې اغستا د فطري د خدای فطري تلب بالکل لاغه په ماحول کې مثال یو ته د شائسته ماحول جوړ کې باغ کې دغه وی مطلب سیاتمندانه ماحول او صفايي وي سوترائی وی سلیکوي نو ته څل تکشینه ته تاسو ته سكون لکه کوم مثال فترت خلګولاډسي یو کو قدرتی مناظر شيسته زایونه دي حالت دکشینه نو غا سكون دماغ ته سكون ورملای شي لیکن یو دا دی چې ته په مول کې یو شینسته په مول کې واغوند نستا غترل نستا غ سكون نستا لیکن دلته ته یو دا تر شی وخره ته په خپل دماغ کې مسنوې دوردا مې سوې <OK> ودو منشيه تو یو غټ منفی اڑخ دا امده سی ان په حقیقت کې یو څه نه بدل سوی اوه یو بدلون نه راغله یو مثبت بدلون په په ماحول کې موجوده نه لکه دلته انسان په خپل ذهن کې دا محسوسوي لکه چې زه ما ارڅ بدل ځب اچاسو په خپل دماغ کې دا محسوسوي لکه هغه د دې مثال ته راځم لکه ته په ګاډی کی... کې تا ګاډی روانه کړي او ته په ډیر سپیډ کې روانه لیکن ستن کام کی اوته دا مې سويسي د زغ سلو رواني یوه سلو رواني او ته د میټر ستن ډیره مسنوي تور دغه تیز شکار کی او ته ز تیز رواني علاکیت کی خو ته نس افغره رفتار رواني فټری تور رواني لیکن الته صرف ځان له دوکا ور کو دي دا صرف دوکا دا یو فریب دی چې انسان خپل دماغ تور کی بالکل بالکل لکه خلق یو مثال ور کی وای کو تر چ کم وخت یو حیوان وویني اغه د دې د خړول د پار راز غل د دې چموอัลتل تنه جوړی نو د سترګې پټی بالکل مش په حقیقت ژوند کې ژوند په هغه رفتار حالات په هغه رقم خلکنده په دماغ کې یو داسې د غسی چې هغه حالات بدلول زکدې دا نشاخ د حالات سازند خلاصو ول د پار بلکې کتن نش په یو وسيله نظر کې واخی نو نشس کور نشه د د انسان د دماغ کې یو یو د دماغ یو د خصوصیت دی ساده عادی کجی د وشی عادی بېلکل نو منشاو خپل زيدي ګسره ګوره کت یو سړی د یو کار دونی عادی سي لکاپور دیکس مې لث پړ جانا منشاي بالکل پرتا دونی دغسي چې ته دغه د پاره نورګد کارونه پرېږدي لکهنه فرض کری سوشل میډیا دا بلکن. یو سړی 24 غنټې پر فیسبوک ناز دی دوستان زن پاتا کور ولا زن پاتا د کور کار زن پاتا یا نور داسي د دا اخلاق خرابولو مواد دسي هغه انسان ګورې نو انسان هغه هغه منسانی دماغ هغه حدیث دی او دغه په نتیجه کې دا وی سي یو خو هغه دغه اخلاقی اړولو پر خپل ځای او بل د دې انسان په ژوند کې هغه توازن ځی پات سی ته به هر سرگرمی ګوره د انسان ژوند کې توازن او ټیم پیدا کړي استه هر سرگرمی له مناسبه وخت ورکی ته خپل روزګار لم ټایم ورکی ته عبادت لم ټایم ورکی د خدای سره تړاو کوم ضروری د انسان د روهاني وجود د پر دغه سره سره انسان کله کود د جسم ضرورت دی دا غترل خپل خاندان له بچانو له معاشرتی سرگرمیاں له معاشرتی تعلقاتو له ټیم ورکول ځکه سړی په یو کار باندې د دوی متوجو سی یو شی ته دوی دوی متوجو سی سیدی هغه هر وخت په هغه کې لګی نو دا د نو دا نو نشکې دغه شوی کم خلک نشي منشات استعمال کی هغه بس پروتي او د دا دنیا لارو موزی نو دام د دې مده دغه یو منفي اړخ دی چې په وسیته نظر کې واخی هم سده نشي کوم مشکلونه وینو او کده منشیات او هغه مواد په شکل کې هم په دوه اړخو صورتو کې د انسان په ژوند کې هغه توازن هغه بیلانس نصیبات بالکل محمد فاروق صاحب مشر الحمدلله یو اسلامي معاشره ده یو ديني معاشره ده دین شکر دلته موجوده دي خلک د دین و خبره ډیر زیات توجہ کی فکر تک نو د ژوند یو لاره چاره چدی شروع کی اکثر از مش خلق پدی کی دا فکر کی چې د اسلام په دیک څه تعلیمات اسلام څوای نو زما په شته نه د دا تاسو داد د دا منشیه اتو د استعمال بعض خلک نشی کی یو د نشو د کول په بابت او دویم د نشی د کاروبار کول په بابت د اسلام څه تعلیمات څه اکامت بالکل عبد الله صاحب ګوره خبره را داسې ده دا. اسلام د انسان واخلاقی وجود ته او واخلاقی فرایض ته ډیر زیات اهمیت ورکي بالکل بلکې د اسلام دا تصور دی چې د انسان ژوندګي د جوړېدو يا د خرابېدو بنیا د اخلاقیات دی بالکل کمسکه ست مايشيات خراب دي کستا سياسيات خراب دي کستا ما معاشرتی مسائل دي دی. د دې ګردو وجوهات بنیا دي وج اخلاقیات بالکل او د اخلاقیات او بنیا پرچش بندي هغه د انسان کوټه ارادي باندې بالکل سزه څونی کوټه ارادي لرم نو زه بدنیکی وخات زم کارڅ نه ا کارڅ نه کیزم ما دا paragraph نه لکن زه چونکی اغه کوټه ارادي لرم نو زه د نیکی وخاته د مشکلاتو به وجود د غلط ترغيباتو به وجود زغ نیکی وخاته او په دې کارڅومت دلکش معلوماتي ش معلوماتي لکن زه خپل کوټه ارادي په ذریعہ اغه سزان وزغور بالکل نشه چیکي یوه بنیادی ترسته اغه کوټه ارادي در ختمي نو ته به د دې مقابلې نه سپاتې ته د ترغيباتو مقابله وکې ته د مشکلاتو بوجود په نیکی پر لار باندې ولاړ شئ نو د د د صداشه وسی مستخلاکی وجود خراب سو قوتي رادي ختم سو اخلاقی وجود د ختم سو خراب سلو نو دغه په نتیجه کې ستاسو ژوند کی تباہی راځي ل دغه جنبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث سم دی چې هر نشاور شي خمر د خمر مطلب شراب دی دغه په حکم کړي دی او هر نشاور شي حرام دی بالکل Uh, قران مجید هغه ټیم په عرب په مشرق کې کوم وخت نبی کریم صلی الله علیه وسلم را لای نو ترګور دو زیاتې کوم نشه په استعمال کې واغه د شرابو نشو نو د شرابه حرمت خووازي دی په قران کې موجوده دی په مرای په تدریجي تور په مرایلو کې دا شی مراه... حرام سو لیکن اخر حتمی تور الله تعالی حرام کو او الله تعالی په قران کې وازی تور ولیدا رجس دی ناپاک دی او دا د انسانانو تر مابین د جګړې فساد سبب جوړږي نو مطلب دا سیدا د رجسته مطلب ناپاکي د انسان د دماغ د پرم ناپاکي د انسان د جسم د پرم ناپاکي د انسان د معاش د پرم ناپاکي او بیا که څوګ دا مطلب د دې غلط وي مشی کار شي د خوښرب د شراب ذکر د په قران کې نو دا حدیث دا واضح سو او بیا ګور ش خمر خمر بنیادي طور خمر اره د فقها دا وی یا د عرب د عربی لغت مايرين دا وی سخمر مطلب پټاوله والا شي نو خمر دي ته خمر بل دی وږي وی سدا عقل پټوي عقل سي پټوي نو عقل بیا کار پرېځي نو بیا درو داسې صفت که په هر هغه شي کې هر شي کې داسې صفت موجوده شي هغه عقل پټایي عقل موفقۍ معتلقي نو هغه د شراب نو عقلي تورم د خبره سدا مطلب د انسان له سوچ څخه بعید خبره نه شي ک يو شي دا غد شراب وعلى خصوصیت پکشی هغه تر دماغ معافکئی هغه تر عقل متعلقی نو هغه په کار دي چې هغه حرام سی او بیا نسکتئی موجوده ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث موجوده ده په دی باب, باب کی سی هر نشاور شي د شراب په زمره کې راځي البته دا خبره ټیګه ده سی څونیقدر د شی نشه زیاته او هغه نه بدغه د حرمت په شدد زیاتوي او څونیقدر سی داغه دغه نشي کیفیت کم نو اغوني به موږ دا ویو سیاغه کې یو څه ګنجائش لکه هغه ګنجائش ستدا مراد نه دی سیاغه مطلب کول جائز اس دا ویل دی د عرمت شدت کې کمی ولی د اسلام کې د هر حکوماتو خپل درجهبندي دا یقینا نو دا شي اسلام لدی اولیسه بالکل واضح مطلب موږ دا ویلی سوچی د عربي لفظ چې دی یا ټکی چې دی هغه ډیر جامع او مکمل دی لکه څنګه چې دا د رچ سو د خمر تعریف وکي دا غي بیان کولو ماما <محمد> فاروق صاحب دا خو د دې د استعمال په بابت څولو کم خلک چې د دې کاروبار کوي دا خو په متلک بیت صح حکومت دا خو لکه د شراب په باره کې نبی کریم صلی الله علیه و علیه حدیث موجود دي چې شراب څولو والا پيلاولو والا راوړولو والا په دې باندې ګټ خوولو والا پر دې ষ্টولو باندې لعنت نو لعنت سیدی شپ بارکه لعنت او ال سی د الله پاک لعنت مطلب د الله پاک ل رحمت سخل لریواله لريو... نو دا ډیر د مطلب د بدبختي خبره ده انسان مبارک الله تعالی د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سیدا د الله ل رحمت صلی الله علیه و سلم او دا لدخصه دا هم وک موزي سیدا شی حرام سو کته ی آرام دی کله کڅنګ سی چل یا سکل آرام دی یا خوڑل آرام دی دا تر د دی حواله سهر کاروبار کول آرام دی او وکلی تر هم دا خبره سیدا سی کار څوک په دې کې د سہولت کار کردار ادا کوي بالکل کډر وړلو په شکل کې کډ کاروبار په شکل کې او بلکې تر ته وګوره غټ مجرمانو څخه دا غ خل دي بالکل داخل د کاروبار د پاره د خپل غټي د 200 پیسو د پاره 200 چېم کې سی انسانان په دې کې اخته کوي په وته طریقہ په بله طریقہ داسې زرایدو استعمالي سیاغه زیات سے زیات خل په دې کې اخته سي د دې طلب زیات سي او د دغه نتیجه کې د دوی غټه زیات سي ماما tvaruk sabu da ghadar sokum yo sawal rawaz khalq da pishtana ki aga da wai chunke zmus pasimaki zmus po watanu ki da apim apin ya tariq ta tir ziat karal ki je da de kisht kish khalq ya ki khalq da dalil wai chway yo khuda de chiltazmus pasimaki zmus po watanu ki ma ishat barbad sawi di bal zariya rozgar nasta chumush bal jwandoku نو لهسلام د کښټکو او کړوې د درزګار د دلیل ورکی دویم دا وای چې دا موږ د خپل سیمه یا زموږ د خپل خلکو د پارنه د د نورو د تاوان د پارا هغه خلک چې د اسلام په تاوان دي موږ دغه د پارا د شی استعمالو دا دلیل نو وای د دې په متلک متصوې بلکې زه پدې کې یو اضافه وکم یو دلیل بلمو وایي هغه دا وایي ساده خو په بیان کې استعمال شي بلک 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 نو دا د لایل سیدادار دلیل جایزه واخی دا انتهایی کمزوری دلای پر کمزور بنیادو ولاړ کڅوګه د خبره کې چې میشت نګوره مادر ته ول سی میشت هر شی د اخلاقیات ثابت کی راځي یکی نه کله شې اخلاقیات ستز باندې تر طبقهي نسل در طبقهي نو د میشت د پور پسې سی سی سیغه په نتیجه کې زما زبان نسل زمال الله سوزی د کار سوزی بالکل او دویمه خبره دادا دا دام یو بلکې دام یو کمزوري خبر ده ګورک چې کومخستا افرادي کوت ګور مېشه ته پر افرادي قوت ولاړ بالکل سی په با یو معاشره کې خلک بیمار شي کمزوري شي زهنی تور جسمانی تور لوسه ووځي نو حالت مېشه څنګه سمېدلې شي مېشه خو تکرز وانه غاړي مضبوط ارادي والا انسانان غاړي سیاغه پر خپل کارو کې بختی وي او چمتوی او ار وخت لګیا نو دا غبنځي به میشت سمایي نو دا بالکل کمزور خبره دوی ما خبره الله تعالی رب العالمین دی بالکل رب المسلمین نه دی بالکل نبی کریم صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین دی انسانانو د پر رحمت د سر مسلمانانو د پر رحمت نه دی بالکل نو دا دا, دا, دا اسلام د ریوا دا غس بالکل متضاد خبره ده دا, دا, خبر دا, دا, دا یو قسم کوم پرستانه خبره ده چې ته وایي چې د خپل قوم زګټه کوم د بل کوم تبای کوم اسلام <سؤال> دسیو بالکل د دا داتره رجاناتو بالکل مخنیوي کوي اسلام هیڅ کله داني وي است غیر مسلمانو نقصان ورسوه ته غیر مسلمان, مسلمان تباو برباد کا او ازان د پر دښمنان کا یو خوغه په میدان جنگ کې تا مخ لرای سی هغه بالکل دغه د فارخوازي د سیاغه په سختی سره کوچلاوي لیکن هم غیر مسلمان ی هغه نیوټرل وی یا غن بے خبر ای یا غه په دغه خبره دي چې دا زله دوسر په جاله ته جنگ کې او ته ورزي او هغه داغو د خرابۍ یا داغو د تبایي سوچ کوي نو دا د اسلام له سبیل کو متضاد دی او د خلاقۍ او الهي سم یو دی ای ګرو خبره دي چې دا بالکل هم تباکو او د دوه نو په پرته خبره سو نو سوال دی چې د شی استعمال ته په توګه ریسه په حقیقت کې دا غي استعمال په په کوم شی کې روان دی بېلکو اوس موږ که یو شې استعمال 99% نه 20% یا 20% هغه استعمال په په دو په نشاوره شو چې نو که یو 10% یا 2% یا 50% هغه په ګټور شانی کې استعماللږي نو هغه اعتبار نه لري بالکل نو ولې سي ګور پکونه مجید کيس کومه د شراب د حرمت ذکر را لاله تعالی خپلوي سي په دې کې منافع همسته بل <سؤال> هغه منافع چې دغه منافع دي چې د وژاره د شراب کاروبار دي د باګه کې مېشي ماشي فواید دي دغه تر ارزي تور سکون ملاوجنه کوي دیسی یو څه لا فائدہ هم ارزي تور یو څورو راسی لیکن داګه په مقابله کې څه نقصانات تو غره بالکل دونه زیاتی دای اسلامي اصول راک سيته به د شیوه یو شای تلي سي منفي او مثبت اخلوطه به ګوري چې منفي اخل زیاتو بیا هغه شې په ته حرام کې دغه کې او که مصبته رخی زیاته بیا به تاغه تفروغ ورکه نو یو شی چې منفي هر دونې ښکارا ده او بالکل پغه کی یو گنجائش نشته یو شک نشته او دغه استعمالم واځي ده نو لدې وږي دا دلال سیده ته کمزوري دی او دا, دا محض د خپل ځان ته تسلی یا خلګ ته دوکور کول مطلق مطلب مژ ده ویلی سو چې مجموې تور دین اسلام د غمخواري د همدردی دین بالکل مطلب د نشيکاروبار کوونکې خلګي د دې کښت کورونکې خلګ چې د بل کور وربربادی یا د یو بل انسان ژوند په داسې طریقې لکه څنګه چې تاول ګور نشي سه یو راخګرد مر په نشي کې پروت پروت چې کوم وخت نشه شوسې د نشي اثر ختم سي بیا برته د نشي طلب سي یعنی دا غسړې نکور پیادوي مد لا احکامات په یاد وي نه د اغه یو ماشه دغه بلکې د نشي د پرکول د فار د اغلا هم کی قتل هم کی ډاکیو ما چی هر اغلار خپلې چې کم د نشه پرکیږي یا کم د نشه د لاس کولای سي یعنی مجداوي لس چې د خلک د خلګو دنیا او خرابي او مه اخره تور بربادي نو وس محمد فاروق صاحب زموږ مجلس په دغې روان وي پر دې ځای باندې ګرانو کټونکو یو ښنیدما خو د دا ادمی هم باید په ورته حاضرې مجلس په دغه روان وي د مجلس وروسته ګرانو کټونکو د د مېمباد بیا ستې په درنه خدمت کې حاضر د موضوع خاطر از موږ د پروګرام موضوع دی د منشياتو د استعمال وجوهات او دا هغه مخنیوي ما متفاروق صاحب د تاسو پهشتن کوم بنیادي تور هغه کوم وجوهات دي د کوم په وجو باندې چې مش ټولنه په منیشیا ته باندې اختکیز هغه کوم وجوهات وجو بتسوي چې سختس کومو اجازه واخلو نو د دې بنیادي تور وجوهات چې دی هغه څ ناموارياني دي ناموارياني چې دی نامواریانی ماشرتي ناموارياني دي ماشيني ناموارياني دي او اخلاقي تور یو څه مسائل دي لکه اوس ګوره په معاشرکی بیلنس نه ده برابر عدم توازن دی ناانصافیاني دي ظلم زیادتی دی او صداسي ناګاهني پيش ل خل سره واسي داغه په نتیجه کې هغه غم هغه درد هغه تکلیف نشي برداشتولی اوس ګوره ا <سؤال> یو وین ساندی <سؤال> سی اغه سره ناجایزه وسی بالکل نو دای دا اول خوده د کوشش کوي چې زہ اغه د پاره یو لار وباسي داخپل تلافی وکي دا ظلم نه تلافی له سره وسی لیکن څوک وخت په مشرکه د تلافی څ صورت موجوده نه نو بیا دای چونکه د یو انتقام پور کی سوځي یاد د پریشانی سخم خامخ ی نو دغه د سزان خلاصول د پردې نشاور شي ان استعمالي بالکل بلدا دی معاشي مسائل معاشرکی ډېر زیاتی یقینا سی خلک سی دغه ماشوم ډوړي تهراني او دلته بچیان او تزارې او نور د تعلیم اخراجات د صحت اوبطالو اخراجات نشي پر کاولې نو بیا د فرار لا اختیار کړي د دويسه زدانسم کول نو زاند تسالید لپاره د منشيات شروع کی د دې لاو د زبانی ګر اکثره زوانان په دکې جات مفتلا کوي زبانی او د تر دور د سي الټه انسان اک سي ک انسان سرګرمياني لري انسان اکټيويټيز لري کارونه لري نو بیا د مطمئنه لیکن کده یو انسان دغه ته دایسي پلیټ فارم نه کیور اغه ته سیټمن تفریح نه کیور اغه ته دایسي کارونه په لاس نه کیور سې د پغې مسرور پي او د ددو وینه ګرمي او د پای کی لګیای نو بیا هغه سړی سیده هغه زبان سیده هغه د منشیه خدمت لکه ماز درته بولوریت یو څوک د بولوریت شکاری دا د یو زمن د یو سانيت شکاری دا غزمن نو بیا د د ودا خواته یو بل خبر ادم دی دا سي ګور د روحاني سکون د پاره د روحاني اطمینان د پاره د الله ذکر بلکل. بلکل. دا دا بلکل او الله سره مضبوط تعلق دا انتہیی ضروری ده یقینا لیکن موږ په مشركه چونکی د یو د دین څخه د لریتوب او د دین یو رسمي شکل پاته کیدل اصل حقیقت د دین غوړک سوز موږ سره موږ ظاهری یو د لکل صرف مانزه ته ولاړی لیکن تا خیال بل اخو ته نو هغه مانزه ست روانی تور نفسیاتی تور هو اخلاقی ترته هغه هغه کومهکو فایده نه میلاوې نو کې ز خداوی مکه انسانانو لختي سره تعلق مضبوطه کی بالکل او خپل عبادت په صحیح طریقه په خشوع حضور سره وکي نو ز خداوی مسی نه 50 په سوله کې 500 خو بالکل دا شی ختمه جلکولي د نن نه ځان جوړول دا شی مزور دی او په 500 په مشرکه ته دتره سرگرمیا نه جوړی کې یو په مشر کې هغه خرابیا نه موارنه لري کې سیه معاشري معاشرتی تور ماشي تور قانوني تور څنګه موارنه د ختم سي او بیا سیټمن تفري انسانان ته مویا سي زبانان ته مویا سي هغه فقره کې بوختي فقره کې لګي ولي هغه په انګريزي کې مکوله د سي شي ته خالي دماغ د شیطان, شیطان کارخانه نو سکه وخت انساني دماغ خالي دي هغه کارنلر روزګار نه لري یو وظیفه نه لري نو بیا بارخ مهاودو کوټه مشورو متل دی وای در دغه ناست در بکار ناست د دشمن کار لا شه نو د دې وشاته ظاهره دی یو منطق ستا یو وجه خسته چکړی ده او بیا یو بل وجه دا هم احمد فاروق صاحب بوي چې بی علمي جهالت زمر د ژوند او د 3.5 په بازی ځای کی خلک ویني چې ال تخلق په منیشیا توخت دی داسي مزارات یا داسي ټکانی یا داسي کوټې یا داسي وجری وکنه خلک ال ته زی ال ته په دا ماحول کې کی بخت کیږي یو بل دا وجه هم شاید وي چې موږ د مشرانو پر کشرانو باندې نظر هم نیوي مطلب اټس فکر یا نصایح دی د یو ان او ډی سی د اقوام متحدہ او د ترنګ یو څنوري ادارې دی د اغه رپورټ دادې چې زموش په وطن کې زموش په سیمه کې د ځوانانو ډېر زیات تعداد په منشيات او ښوډه بیل خصوصه د هغو ځوانانو چې عمرونه د ولس کاله سونه سي به درېو کم چلويشت یا درې چلويشت کاله پوري دي نن سبا محمد فاروق صاحب د تاسو فشتنه دا کوم زموش ځوانان بدمرغه دا د ځوانانو ورکینګ کلاس چې کم انګریزي کې ورته ویل کیږي په پښتو کې مرداسي ویل سوي چې دملہ د هټ کردار ادا کوي په یو ټوله نه کې لیکن دا راکلاس چې توغو غري په منښو باندې اخته دي, دي. نیو نشيدي لکه شیشه لکه کريستل او د ترنګ په یونسټینو کې په زمردل وس ځینې چکم دي پاغو پا کې په پا کالوجانو کې پډي لوی تعداد زوانان په دي اخته دي په دي خپل بت څو وای زمرد زوانان ویلې و دي خو ترڅ د دي د بچو دफारي ول څوک فکر نکي بالکل ډیر د تشويش خبره ده سي زمرد زوانان شه لاوس موږ ومېدونہ وابسته کړی دي چې هغه زموږ ديني حواله سم دنیاوی حواله سم هغه به کار مختبيایي معاشره د معاشره نمائبکې سباوند کار بکې هغه په دې بالکل حخته دي یو خو دا شی هم د لکهماځ درتول سي معاشري کې د تر مسایل دغه لويږي خل دا خو ته متوجو دي لیکن لاغه سره سره دا شی هم د لکهوس مثال د مغربۍ تهذیب پرموج باندې دی اثرات ډېر زیات دي یقینا اوسن مثلا ډېر خل شراب لري و جیم چی سی وي دا یو فیشن دی دا غټ مطلب اير کلاس چې مجرته وي اليټ کلاس بالکل اا دا که یې نو بس یا دبل ک په کټوسر دوی په هغه باندې یخت شي دا, دا, دا با با دی د باندې په یوه قسم لکنیمې بدبخت ب په بدبخت اننه خلک په فخر کوي مثال ز دا شی کوم یقینا نه خلک د دې وکه په دې کې نه خلک سيدي اغه د دغه پتورم کې لکه مثالو سیګریټس کې مطلب مطلب ډېر شخوندګي سیګریټس کې بدل ډېر ش سٹایل جوړ شي مطلب یو قسم فیشن یا پیشن د انتخاب یو د بل په کتوسره دا شی انتخاب کی دا غ غلط صحبت نتیجېم دا کیدلی شي مثال په غلط خلکو کې تکشې نه په لچاله فنګ خلکو کې کښې نظاره د دغه عادت په انسان انسانان د یو بل په صحبت سره ډېر زیات په تاثیر راکشي او د دیلا ودا د استداو ګوره سی زمرزوانان سی دی اغه لدین سخلری دی او د لدې وږي اغه اغه ته دا تاثور دی چې عبادت سی دخه یو ډیر دسی ګران کار دی د د بهوریت کار دی او دا اغه وجد د مثال موز موز کو دلمانځه په معنا نه پاج د قران په معنا موز نه پاج بېلکو یو رټر ټای شيکو دا باندې د دې سیاغه عبادت کې اغه چاشنی اغه خوند موږ سره محسوسه کړنه دی سی مېسوکه کړنه ده نو بیا موږ اغه خوند اغه ترل موږ په نور طریقو باندې د منشياتو په زریاباني موږ اصليو نو دا د دې لپاره ډیر ضروری دی سی هر حواله سره کار وسی زموږ ديني رنمان سی دی اغه د زبانونو تربيت وکي په کور کې سی کوم مشران دی اغه موږ یو لفظ استعماله جې جنریشن ګېپ بېلکو سی مطلب دا مسران او د کسران تروبابین تعلق کمزورې سویږي یقینا مخکې به داوسی مسر په یو کور کې به مسر او کسر دواړه ناستو خیالات به سره شریکول ګف به سره کول مجلس به سره کول نو دا غو تروبابین باغه پاسله نه او ځده زوانان جلا نه دي ځاړه جلا نه دي او د زړو اغه تجربه د زړو اغه سې دوی پزمن کې کوم سبق زده کړي دا به د زوانان ته څنګه منتقلې زبر خو په سماده خبره غوښ په زمند کې زمند په عملی زمند کې اوس قدم یی شه دي هغه ته خدانه معلوم شي شت شي دي بد شي دي کم شه ما ده پر نقصان دي کم شي دي پیدمن اوس کدا شي وی سي دا جنریشن ګېپ نه دي دا پس کې ناس ته وی یولو بل سره تعلق وی ک مسران پر کسران نظر وی محبت او شفقه تعلق وی د احترام تعلق نو بیا به یكينن دا شي نه دغه کج بلکوس مثال وی بل شی هم دي دا مينه محبت د انساني او فطري ضرورت یې کې نه اوس کې اوس نه دی اغه لمر په لار سغت لري اوس موږ په مشرقي داس موږ په قبایلي مشرکیم دا شی ډیر دي سي زوګرانه ول لکه بلکغه حدیث ما راځي سي نبي کریم صلی الله علیه وسلم لګیاو حضرت حسن او حضرت حسین په غوځي کې خسته ګرانه ول صفوله نو یو قبایلي مسر و غرا له ول ما خلاص ځام د ماتروس هم داس نه د ګران کړ او ته داسې ګرانه نو هغه لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې دا ستا چا پسړه کې الله رحم نه نه اچولې نو زړه په بارک څه کولایسه نو نو دا مینه محبت سمجو بل ورکو دا موږ د ډېر ستونزو حل دی محرومي ګره یو انسان به ته د محرومي शिकार نه کوي چې هغه احساس محرومي شکار شي زو خو یڅوک ما نه ګرانه یي یڅوک ما نه خوښي ما سره دغه نه کوي نو انا دغه انا مجروس نو بیا دا تر انسانان هم د زیات د دیشي امکان د دیش چاغه به د نشي او خاطه رجو کوي او په نشه کې بخپل سکون او پنا پیدا کوي او ما په روکساب یو بل خبرم منستر ازياغه ددي په ډېر درناوي په مازرت زمرد د هغه ساتزو د هغه مشران چې هغه خپلې زموارياني په دابابت ندر سره کوي که مژ بچانو ته خدا فکر کوو په یو استاد کلاسور دی سکول تور دی شمعنات ور سره کی شپه مهنت پاند خپل علم ولستون قط ورسي ورتوي لکن دا تفر اخلاقیات باندې زور نور کی یعنی دا پشتن نفسی دا کی چری رسسټم سی یا دا دینا وخت راځي یکل بغیر یو څه ایت الله چټی کی د پردی باندې نظر نه ساتي چې تا ویله نو وخت راځي تا ویل چټی وک د د مشران ز په خبر کم یا وان پر کشیش دی پریڅه سکه د دې داسې عمل خنکی په د پیریډان مابین کې چې کوم بریک وی داسې نه شی خنکی سیګریټ نو سوار یوبل دی شی په کار د چا ساته زخپلې کی ډیوټي ان در سره کی امور فلار مشران په کار دی دنیا خور لګټي پی سي خور لګټي لکه په دې بابت سیمورانی شاید دا نیمګړتیا نیوي یو بل شی مامط فاروق صاحب زموږ معاشره ومختروانه د سینس او د ټیکنالوژي دور دی ا لکه څنګه چې وختي او مجلس وسو خلک د دې څخه استفاده کوي خلک د پوزېټیو مقاصد لپاره استعمالي موږ د دې شانه د مخ تنول لپاره د دانشوي مواد د مخ تنول لپاره سوشل میډیا لکه فیسبوک دی ټوټر دی یوټیوب دی داسې نور شايندي دا خو سره مددول نه اخو او زموږ په کلو کې مسټان دي کې سکولونه دي کله سنور په ان خلک دي د دې خدمت موږ ولې نه اخو د دې کوم از مواري جوړیر چې د خلک د دین شي په مخ پنولو کردار ا دای کی کبړ دې سرونه واچې بالکل یو خوغه راغه خبره نظام د غزړی خبري تسلسل د دې جوړج بالکل سی کا استاد کا پلار مور پلار دې کا د کور نور بزرګان دي نو سی اغه خپل لو استاد خپل شاګرد سره مور پلار خپل اولاد سره نور بزرګان خپل کوران سره تعلق مضبوطه غهره تعلق بالکل نو پغه کی یو خو هغه هغه دغه پر سرگرمیانو باندې نظر مې سیدی چې دې چې څه شي کې چا سره ملاوي اوقات کار کړي د د څه دغه سرگرمیانه بالکل دویم د دسی هغه بر تاغه د مینې محبت واره خبرم چې هغه مین محبت مرکې دغه بنځه کې دغه هغه نفسیاتی ضرورت هم پر کاږي بالکل او بل د دې یو ښه خوښتوب دی ډېر زوري دی مثال ک کوم ک او استاد خپل شاګردان خوښوي او د پدې غمجه ني سي زما شاګردان صرف لیکایي پدای نه وکي صرف فن نه کید بلکې اخلاقي طور ما غو بهتر انسانان جوړ سي هغه دغه شخصیت سازي و سي دغه سیرت کردار تامر و سي دغه تربيت و سي نو بیا به د خامهخه د لدی غولس هم فکرمن دی او که د داوي سي ما خو صرف دا کار دي دا وظيفه دي چې بس زدوې تلکاي ورز دا کم پړاي ورز دا کم يو څه د فنون ورز دا کم بس اغه باز دل دي څخه خلاص نو دا د د خپل د دسک منصب دي د اوستادي د داغه د ادراک او د تنست سي دا ازما د منصب تکازت شي او داغه تر مورپلر مورپلر کدا خالي سي بس خو صرف خوشنۍ غټول ناغز جسماني ضرورت خوراک پر کول دا کافی نه دا د د د د ډیر غلط فہمی ده ل ل که څنګه چې جسمانی روزنه داغه کوي نو داغه اخلاقی روزنه داغه روهاني روزنه دا, دا پر مورپلر بندیز ماری جوړه ده دا تر لکه تاسو ذکر وکئ نن جدید زراي مشر موجود دي الحمدلله دا د لفظ له داودا دا بای دغه دا دغه زراي په مثبت توری استعمال وکوس پیغام ټي وي د پروګرام شروع کړه دا ډیر شو سلسله ده <سؤال> سیده کم خل دا هوري خموخه څو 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 خلک د دې سره متاثر کړي بالکل ول انسان نه د معلومات کم وخت کم انسان کم د اسکیفیت پر انسان باندې وسیغه خبره واوري او غل د دا غوځ د دعوت فلسفه شه څه ته مسلسل دعوت کار کوه مسلسل خل نیکی خبره کوه ول کی د یو یو سړی په نوواره باندې نشي په پلسم ور باندې اغه سر خلاص کی نو لدې و چې مایوسه کډل نه دی په کار ل خلوصه داوت کار کې بنیادی د غدارسته بل خلوصه مایوسه کژن او هر وخت به د مسيسی انسان د بدلېدو امکانات ست دا سمېدویم کانات ست نو په هغه کې هر زراي استعمال په کار دی لک ځوانان نن ځوانان فیسبوک استعمالوي نن ځوانان ټوئیټر استعمالوي نن ځوانان نور داسې میډیا استعمالوي نو به دغه داغه میډیا په ذریعه مثبت پیغامات خل لوړ کول سي او هغه مثبت پیغامات لکنور سی پیغامات د دی دینی حواله سه اخلاقي حواله سه او د تعليمی حواله سه هغه سره سره دا, سرا سرا دا پیغامم پر ډیر زوره ور انداز کی پر ډیر خوبصورت انداز کی وزوانان ته ور کول پکار دي ساده نشه هر حواله سه انتیاي نقصان دي شایدي د دی، دې یو फायदा نستا د دې بلکې دا نور دا مطلب د فضول خرچي سبب هم جوړږي د وسایلو د بربادي سبب هم جوړږي او بیا خلکو ته متبادل ورور شوروشي سید دې څه متبادل دي د ولې د زمونږ کې خوند د خستل يا انجویمنټ سیمورتوي يا تفریح سیمورتوي دا خو د انسان فطري ضرورت دي بالکل لیکن هغه خوند هغه انجویمنټ په مثبت طریقه سیمور خلکو ميدانونه آباد کو ګس خلکو ته دا د غوور کوسي ان مطلب ګورب مخيبه زموږ کښنان په تل د باندې به بازی کولې فوتبال به کول والیبال به کول هغه څه بدوی جسمانی طور هم سیحت مند ورو او ذہنی طور هم اوس موږ دا شويب نو چې ویډیو گیمز راو بالکل او نور دا دغه را لداشي لکه دا, دا سوشل میډیا نور دا ویډیوز کا تنگ او دغه کته اغه پندجه کی جسمانی تور سرگرمیې ختم شي او دغه هم ختم شي چې جسم کمزوري زهره د دماغ هم جوماته سره کی نور دا شي په کار سمو یو پزمن کی توازن راوړو او توازن راوړو د پردې ضروري د سمو داگر سرگرمیان هر سرگرمی ل خپل ځای ورکو نو دا پندجه کی به ان شاء الله دام د باندېشیاتو مخنیوي هم ممکن اسی او نورم په مشرقي بسيات سيکم سيتمندان سرگرماني ديا غوته په فروخ ميلاوي زم اوس استادغه خبره کوم برته چې پر نور سرگرميان حضور کي خپل فرائض وبند لكن دا فرائض دي نظر انداز کي زم په ټوله نه کي چونکه زم په هر کلی کې زم په هر غلي کې زم په هر ځای کې سکول نهسته او مسجد تو نهسته د علموم ډیر لوي سياتيزmovement مشر ديني مشر د خلک د علم او د مله صبر خبره ډیر غوښدي د دوی ته به کې څترنګ راولای دی د لیسی د دې صلاحیتونه څنګه مژ استعمال کو چې د دې شي مخنیوي وس ګور علم صبر خبره داسي د دا... استاد ګور نن سبا کوم اداري دي تعلیمي اداري هغه کې یو کوشنه یا یو لوستونکې هغه لا ساره ستر ما پښينه پوری الته بېلکل هغه بعد بیا د کورل راځي بالکل اوس په دې کې یو شی ډېر زوري دي چې د والد د والدینو او د اساتذو ده دوه تر مابین هم یو تعلق ربط وی. ربط وی. تعلق بالکل اساتذو والدين خبري سيستا زوي به کوم خاطر وان دي د د څنګه جهان دي ايات مسبي مثبت مجانته لری کومي پیر ځغ درته والدين او استاد خبري سيستا سيزما زوي کورنسی را سی سبق وی کې نیوي دغه تر دې نور سرګرميانه دغه څنګه دي بالکل دا که دوی اپوزک دغه تر تعلق سره جوړ کی او یو بل سر خبر کی او بیا پر کوښلی باندې کار وکي دغه حواله بالکل دغه خپل خپل یې کار وکي ول دوی سبا ډیر مثبت تبدیلی راسی او بل د عالم خبره تاوه کده ډیر مهم خبره ده مشکلوال معاشره ده ککلوال نه يم د عالم خبرې ته ډیر په عزت نظر کتل کېږي دا غنیمت خبره ده ډیره ښه خبره ده لیکن په کار د دې چیز موج علما د دین وسیته تصور په ذهن کې راوړي بالکل زموږ علماو کېم بدبختانه دا یو شی راغله دي چې دین یو رسمي تصور اکثره زموږ په ذهن کې د علماو په ذهن کې چېبسه که دوی یو خبره کوي د دین لاولې سره به صرف د ارکان اسلام خبره کوي یا د کوک الله خبره کوي یا یو څه نورې کوم رسوماتي په معاشر کې بالکل ښکارا رسوماتي هغه خبره کوي د دین هغه وسیته تصور چې دین د زموږ هر دڅو فواید دي د دنیا او د دنیا هر فايده سي يا د دنیا هر حواله سي کوم مثبت شي دي هغه ګرد ديني ساده او کزمه مطلب زما جسماني سيحت زما روحاني سيحت زما اخلاقي سيحت دا ګرد د دين موجوده او دين غوړي سي انسانان هر حواله سي سی سيتمند وي بهتر وي نو کدار شي علما په خپل ځنګي راوړي نو د جمعې په خطبه کې کدي دلمانه خبره کړي د دروزی خبره کوي د زکات خبره کوي نو لاغه سره سره د د منشيات او لرسم خبره وي بالکل سماجي برياني چي کميده پراغو باندې جاغه او کی زکات زموش ټولنه یو پربل باندې حق لري د لکه څنګه چې د علم حق دي د ترنګ د د مقتديانو د د ټولنوم حق دي موط فاروق صاحب مرده پرګرام وخت وپای ترواندي په خیره کې ستډیر کور وداني وایم چې تا خپل د کمیتي اوکات سو وخت راويستي او زمشکتون کې دي خپل په پههنه باندې خپل په تجربه باندې خپل په علم باندې پوک ډېر مننه کوم ځانګړونکو د پروګرام د ختم کې دوه سمخ کې د استادزا او د علماو صاحبانو سره دا عرض کوم دا خواشتم ډېر په جز سره ډېر ځان ملامت بولم چې په خپل ټولنه کې د سماجی بورياني چدي پر هغه باندې جغاو کې پرغو باندې وینا وکړه هغه په دې وجه چې د دې مشکلمتي اساسه ده په دې هله باندې ګران کتونکو د teis اجازهت غواړم در روان پروګراما پرم پر خدای سپارم شاد آباد او د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تاليمي او ديني ویډیوګز لپاره زموږ کان سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوګز نه د اپډیټ لپاره په بیل اایکن کلیک کړئ